That was told just غير ضروري كنا دا بوتا بزلي ركوم خا انت وغانو شوف هذه في بني سعد كل البدع والشرك يقبل ويتمسح كل حرام شوف هذه دا بوتا چې کوم دې دا ور خلق ته لګي دي هیڅ کولی دا ګوره هرنګ دا شرک او بدعت ده ته هیڅ قسم شرعا جواز نشته.